اغور تا داړه ما غروټه مې خرڅه کړې و ما نه چپلې راوچې ته کې نه پور ما غوتلې پور کې نه پور چپلې نه خستي او قسم ته خدای ما نه غشتي نه مچې دې مې راغله څه جوړي کا سامان دې یار وګوره ها دا ټولې بوتلې بوتلې دې وروړي یار نو څو کم تاله پېپسي راواله ما ها نو وګوره لږه په دې خو ما زړه نه کیږي یار بوټ کې نه خوش دې دې بوټ وروړي ما نه څو کم تاله دا باټانه نه وی راواله ما کبار سامان دې کبار ته مې وروړي اے خبر ہے ہمارا سمیت بار بازار میں لوگ کہہ رہی ہاں پھر کر اتا سر اڑی اور ہم نے سب لے نکال لیا ہے نہیں سر پین نہیں کہ منا ہم گھر جو کھڑی دی غلے ٹولا ہر سب خپل جی ایماندار ایمان بنا خرچے تے بے غلو نہ وے ایسے شکل نہ کاری بس صحیح دا اے سب ہڑو کر دل منا ور کوما حوالہ تو تاتوالا ايه بدون ربي سو بتا سوسا كوي اوسا مرا ساجد تاواني وعده دي دي خور كي نو سي بي اه اه او زم آتش بازي روڑا ما پدي پورا کلی کے بعد اوي نہیں پيو ما جو ها دا چي بي انا کا وزا کا وزا کا دنیا دی وعده دی سر پتاخی گورا نیکا جی جی یو دسی بم را که کنا چی آغا خوا مطو کم ده خور آغا لاستا او دی انڈیا نیمه والو جو بیقا مشمول دسی بم را سره کنا چی نیمه انڈیا سکی چی نیمه امریکان با سرالی زولی شی خدا درا اوغا کنا جو خبری کلو را کار نکی داو گوری جی پورا دولار پاکستان می در کدر لا لکه دا لگو چر کنو دا لگول زما کار دی کنا سبی غم شدا مو سره کنا دا ور لگی دی او کار دومره کی بمون را کا واړه واړه دی دا د سختاری دا دا ور یی دا هم خدای خدا مو کې کا دا سی دی دا هم جی پټاخی یی کنا دا هم پټاخی دا کوم ګران کې اوپر زنور سامان اندیا تر پری دا یار دا پور سامان سره سره شته جی